السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستاسو د بیرور جعفر شاه درویش یم. پروګرام دی ستاسو د خوښې ښکلې مازدیګر. امید لرم چې روغ جوړ او په خیریت سره به یې. مینوالو نن راغلي یو اکوړه هټک ته. د اجمل هټک بابا مزار په خوا کې ناست یو. دلته کې را سره د دې علاقې یو ډیر زبردست استاد شاعر موجود دی. نو خبرې اترې به ورسره خوم کوو او ستاسو دپاره به دنه ښکلي ښکلي شعرونه خوم ریکارډ کوو. نو راځئ چې نیغ په نیغه ورسره ملو شو. السلام علیکم استاد جی. پروګرام کې درته ستړي مشي او هرکلی ویم. ته ستړی مشي او ستا ډېره مننه چې ته راغې موږ سره مو دا مرکه شروع کړه. او تعارف به سره خپل وکړم چې طارق مې نوم دی، تاثیر مې تخلص دی. بي ایس سی او د بي ایس سی نه پس په آی آر کې مې ایم اے کړې ده او د ګندهارا پښتو ادبي جرګې سره مې تعلق دی او د جمال پښتو ادبي جرګې سره مې هم تعلق دی او مرکزي پښتو ادبي جرګې نوخار سره هم تړون ساتمه. او شاعري مې بس لکه څنګه چې ټول خلک وایي د بچپن نه شروع کړې ده، خو 2000 خواوشانه بیا باقاعده ما لیکل شروع کړي دي او اوس انشاءالله تاسو ته وړاندې کوو. او زه یو د خپل طرف نه یو خبره کول غواړم چې زه د ټولو پښتنو مینوالو وروڼو خویندو او بالخصوص د پیر سباک د وروڼو او مشرانو کشرانو او د ډېرې کټي خیل د ملګرو مشرانو کشرانو ډېره مننه کوم چې دوی زما غزلې او اشعار چې دي هغه ډېر زیات خوښ کړو، ډېرې شعر کړو. زه ما له ډېر حوصله او ډېر داد راکړو والله چې زه یې په هوا کړم. د دې ټول والله ډېر قدر وکړي. او زه د خپل ورور کشر ورور عارف هم ډېره مننه کوم چې هغه په سوشل میډیا باندې ناست دی او ټول پروموشن هغه کوي. هغه ته خو د مننې ضرورت نشته ځکه چې ورور مې دی، هغه بیا کوي، څوک بیا کوي. ډېره مننه. استاد جی زمونږ مینوال هو اکثر د شاعرۍ په انتظار وي. نو څه به راسره شریک کول غواړئ؟ غزل، ټپه، چاربې د څه شی به راسره شریک کول غواړئ؟ زه به سره یو زوړ پخوانی غزل شعر کومه یا ما ډېر مخکې لیکلی و. دا زوړ غزل دی، زه به د ټولو ملګرو سره دا شریک کومه. هم د 2002-4 خواوشاته زمانې دی. بعضې خلک به خوري زړونه لکه زه او چاته نه وایي حالونه لکه زه، او بعضې هر وخت خندېږي په خندا کې پټوي د زړه داغونه لکه زه، او سیند په چغه چې غزغلي لکه وخت او چپ ولاړ وي تالاونه لکه زه، او یار بې حسه بې جذبې دی لکه ووره او پې مین دي سره ورونه لکه زه، او ګل په ډکه خوله خندا کړي لکه یار، او بوراګان پې شیندي زړونه لکه زه، او کیس فرهاد او منصور واړه لیوني اوس یې هم شته مثالونه لکه زه، او لیوني د پسرلو په انتظار کې کري شاړو کې ګلونه لکه زه. او بل شعر دی وي ډېر څه ستا په حواله هم ښایسته ښکاري، ډېر څه ستا په حواله هم ښایسته ښکاري لکه ستا شینکي خالونه لکه زه، او داسې ښکلي تل په زړونو کې اوسېږي، داسې ښکلي تل په زړونو کې اوسېږي لکه ستوري او ګلونه لکه زه. او آزاد خلک د زندان سره بلد وي، آزاد خلک د زندان سره بلد وي، ورته خاندي زنځیرونه لکه زه، او د ښایستهو زلفې تار لکه د یار وي، او د مینو ولونه لکه زه. او اخري د چا زړه باندې تاثیر د چا د مینې داسې جوړ کړي تصویرونه لکه زه. ډېر هو ډېر ښکلی. استاد جي وړاندې به راسره څه شریک کول غواړئ؟ بل د سره دا نظم شریک کوم او دام زوړ دی، هغه حالاتو مطابق هغه ټیم کې خو ډېر مناسب و. اوس هم پاکستان همغسې دی، الله دې رحم وکړي. نظم دی. سوچ کوم چې څه ښه دي، بد ښه دي که ښه ښه دي، نو کله وایم 3 شله بیا وایم 15 ښه دي. سوچ کوم چې څه ښه دي، نو شو د اندېښنو ماښام خړ شو پکې در او بام، دې تتو رنګونو کې سره ښه دي که شنه ښه دي، سوچ کوم چې څه ښه دي. او توره د جمهور بلا خان به مې خوري یا ملا، نو غاړه غټۍ ورشمه او که تښتېده ښه دي، سوچ کوم چې څه ښه دي. او مینه که پښتو وکم ځان سره کرم ریبم، نو دې اختر کې نه ورځم او که نه ورتله ښه دي، سوچ کوم چې څه ښه دي. او دا د ملالې هغه هنګامې په حواله هغه ټیم سره ما لیکلی وایي بیا ژوندۍ ملاله شوه او که نه د اړیه لاله شوه، بیا ژوندۍ ملاله شوه او که نه د اړیه لاله شوه، او رنګ د یوسفزو ښه دی او که نه د یار کاته ښه دي، سوچ کوم چې څه ښه دي. او چغه کم په دو شم او که غلی کښېنم ویښ کړم دا ټول خلک او که نه وده ښه دي، سوچ کوم چې څه ښه دي. او ستا د سرمایې په ډول
دا د مزدورانو وروڼو ته ډالۍ کوم. ستا د سرمایې په ډول رقص د مزدور برخه ده، ستا د سرمایې په ډول رقص د مزدور برخه ده. نو نور مداریان راولو او که نه دا شته ښه دي، سوچ کوم چې څه ښه دي. بل شعر دی پکې وایي مینه که نه مال ښه دی، شوکه که نه سوال ښه دی، تله شوه د چا درنه ساس ښه دي که غله ښه دي، سوچ کوم چې څه ښه دي. او اخري بند دی پکې وایي زه به په دې چال تر څو، دا توجه غواړم ټولو لر او بر پښتنو ته دا ډالۍ کوم. زه به په دې چال تر څو، وو به دا ټپال تر څو، نو بر ملا وایي خرې واخله او کوزه خان وایي خره ښه دي، سوچ کوم چې څه ښه دي. ډېره مننه. استاد جهر کې را سره مزاحیه او څو شعرونه هم شریک کړي، ډېره مزه به وکړي. شاه صاحب دا غزل دی، دا بس طنزیه ورته ویلی شي، مزاحیه خو بیا هم نه دی. او دا به ټولو مینهوالو سره شریک کړو، ټولو بار چې کوم پښتانه دي او دلته چې دي او زما د وطن پاکستان چې کوم ملګري ټولو ته زه دا ډالۍ کوم او د سوچ او د فکر دعوت هم ورکوم. یو غم پکې د خېټې سنټرلایز غوندې دی، یو غم پکې د خېټې سنټرلایز غوندې دی، او اشنا زمونږ ژوند خو میکانایز غوندې دی. او نور هر څه تس نیوس نه دي، خواره دي دې وطن کې، نور هر څه تس نیوس نه دي، خواره دي دې وطن کې، خو بس یو انتشار خارګنایز غوندې دی. او پکړو خو الیکشن تل زمونږ وطن کې کیږي، پکړو خو الیکشن تل زمونږ وطن کې کیږي، خو هسې تله راتله دي ایکسرسایز غوندې دی. او ملا مې خوراکه د امریکې په دشمنۍ کوي، ملا مې خوراکه د امریکې په دشمنۍ کوي، خو لږ ترې متاثر دی مسمرایز غوندې دی. او دې کې دا ټکې چې دی دا به زه درست کوم ملګري پې پوهېږي وي، ریفري مې فیصلې ټولې د پلار په مشوره کوي، وایي ریفري مې فیصلې ټولې د پلار په مشوره کوي، دا کوټ هم د پلار دی ورسایز غوندې دی. او دا چا چې زمونږ کور کې د فرکور لګولې، دا چا چې زمونږ کور کې د فرکور لګولې او خپل ملک کې مذهب څه نیشنلایز غوندې دی. او دا سپی د انکل غاپي او په رستو رستو ومځي، دا سپی د انکل غاپي او په رستو رستو ومځي، او دا سپی جوړ یریږي ټرامټایز غوندې دی. او بل شعر دی پکې وایي دهشت پکې د هورو او غلمانو په ځای ګرځي، دهشت پکې د هورو او غلمانو په ځای ګرځي، یو ملک چې په دې ځمکه پیراډایز غوندې دی. او بل شعر دی پکې وایي چراغ مې د زړګي له تا نه پس هم ښه بلیږي، چراغ مې د زړګي له تا نه پس هم ښه بلیږي، خو ریزه کې کار نه کوي سولرایز غوندې دی. او بل شعر دی پکې اخیرنی، دا ملګرو ته ډالۍ کوم، خپلو ملګرو ته چې کوم مونږ سره د لیفټ ملګري دي سوشلیسټ، وایي تاثیره رایټیسټ خو دا مریان د سرمایې دي، وایي تاثیره رایټیسټ خو زه مریان د سرمایې دي، او لیفټ هم په کونه ناست دی پیرلایز غوندې دی. ډېر ښه، ډېر ښکلی. ګرانه په آخره کې خپلو مینهوالو ته څه پیغام ورکول غواړئ؟ پیغام ضرور ورکول غواړم، ځکه چې زمونږ د پښتنو او بالخصوص د ټول وطن چې د قومیتونو د وړو کم حالات دي، نو هغه ټولې دنیا ته ښکاره دي. زما میسج دا دی چې پکار دی چې موږ د پاکستان کې اوسېدونکي د هرې طبقې چې هغه هر قومیت دی، پښتون دی، بلوچ دی، سندھی دی، پنجابي دی، ګلګتي دی او کشمیري دی، ټول د هغوی په خپله دایره کې د هغوی حیثیتونه تسلیم کړو او هغوی له د هغوی مقام او قدر ورکړو، نو بیا به زموږ د پاکستان دایره انشاءالله ډېره مضبوطه وي. نو ټولو مینهوالو ته دا خواست دی چې د هر قومیت او د هر مسلک او فرقې او د مذهب او قوم او ملت د ټولو قدر او عزت په پاکستان کې پکار دی، نو هله به زموږ دا وطن مضبوطیږي. او زما دعا ده چې الله دې زموږ خلکو ته دا شعور او پوهه ورکړي. او تعلیم ډېر ضروري دی، د تاریخ مطالعه هغه د جرنل کتابونو نه نن سبا په فیسبوک او په دې هر څه موجود دي، نو د تاریخ مطالعه، د رښتوني تاریخ مطالعه ډېره ضروري ده. او موږ له نه دي پکار چې په خپل نصابي کتابونو باندې صرف اکتفا وکړو، او سره استادانو ته او پروفیسرانو صاحبانو ته درخواست کوم چې د خلکو ته صحیح تعلیم او شعور، او مولیانو حضراتو ته په مدرسو کې دا درخواست کوم چې صحیح شعور او تعلیم او تاریخي پوهه ټولو خلکو ته ورکړي چې دا وطن ښه شي. الله دې په وطن باندې خپل فضل کرم او رحمت آمین. مینهوالو یقینا چې ستاسو به زموږ د نن پروګرام خوښ شوي وي. زموږ د نورو ویډیوز دپاره زموږ د یوټیوب چینل JSD TV ضرور سبسکرایب کړئ.
په دې سره د جعفر شاه درویش سره د خپلو ملګرو ستاسو نه اجازت غواړم. ښاد او آباد بریالي اوسئ. د الله په امان.